د تصوف کې دوه حالت ای یو حالت د قبض او یو حالت د بست. حالت د بست دی ته وای چې په دې کې د انسان دا روح تازه ای، په دې کې دتا د عبادت شوق ذوق محبت توفیق دا د سره شامل حالی. او حالت د قبض چې راشي نو هغه لذت کې کمی راشي، هغه توفیق الهی چې دی نو هغې کې کمی راشي، او دا په سالک باندې دواړه حالت راځي، دا حالت د بست هم راځي او حالت د قبض هم راځي. لکه څنګه چې رز راځي وپسې شپه راځي او شپې پسې رز راځي، د کشانت سالک باندې دا دواړه حالت الله راولی او دې کې خپل حکمت وي. د هغه حکمت د وجه نه دا په مبتدی سالک باندې هم راځي او په منتهی سالک باندې هم راځي، خو دومره فرق وي پکې چې مبتدی سالک باندې کله حالت د قبض راشي نو بیا د دنه خپل معمولات متاثر شي، او چې کم منتهی سالک وي نو د ده خپل معمولات نه متاثر کیږي اگر چې په ده باندې حالت د قبض راشي. دا حالت د قبض په سالک باندې د دوو وجو نه راځي. یو دا د ګناه د وجه نه راځي او یو دا د حالت د بدلېدو د پاره الله راولي. نو مشایخ فرمایي چې کله سالک باندې حالت د قبض شروع شي نو په دغه وخت کې دوه رکعته نفل صلات توبه او یا حیو یا قیوم لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین 313 پیری، نو دغه حالت د قبض به الله حالت په بس باندې بدل کی. نو دا یو سالکو او هغه باندې حالت د قبض راغلو، دکه حالت د قبض کې انسان بے چینا بے قرار ای، لکه څنګه چې دا مې د اوبو نه روچت کې که هر نعمت د ته مخې تکید خدای به بے چینا بے قرار ای او که بنی اوای تاسو بے قرار بای کنا، ځکه دې دغه شانت سالک چې دنه په حالت د قبض کې دی بے چه نه ای. نو سالک به په دې حالت کې خپل مرشد ته حال احوال بیانې او دغه په مشوره باندې به دې د حالت مخ کې بوزي. دغه وخت یو سالک او هغه باندې حالت د قبض و ډیر روان شو، نوم یې اورېدلو چې ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه دا یو بزرگ دی، زم چې د ده ملاقات وکم او د ده ملاقات سره الله زما دا حالت د قبض په حالت د بس باندې بدل کی. دا مبارک د طوالقان نه را روانو، څو ورځو شپو سفر وکړو، را ورسېد خرقان ته چې دروازه یې اوډه بولا. ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه بی بی دروازې لرانه وای څوکې دا سالک ورته وای وزر عالم حضرت شیخ ملاقات د پاره. هغه بی بی ورته وای، هغه بی بی د ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه ډیره بدخویه وه، بد اخلاق وا، بد کردار وا. هغې ورته وی چې ستا د پاره چې ته بل ځای بل سوکنو دا زندګی کو دا
فاسق او فاجر او دا استاد پاره اله لوی شیخ په دنیا کې چې دل راتلې ند چې دا خبره ووري دي ده خپش چې ما خو دومره لوی سفر وکړو او حال دا چې دا سړی دی کیفیت والا سړی چې بی دا خبره کوي دې چر دروازې نه روستو شو چاولی دوته وی اولی او ز خوراغلم دک شان ابوالحسن رحمت الله علیه ملاقات لا همای د بیبی نه دا خبره ووري دی په دې خپشم وته وی نه اغتله د زنګل تا خشاک راړي او تلالشت دغه ملاقاتو کا چې دې روان شو ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه ول مخله ورغه فرمای چې د ازمری د پاسه ناشته او د لرګو ګړې پر پاسه اخی ده او یو مار وسره داغې نه لخته کوړه جوړه کړې را پاغ ازمری له ډب ورکی او اروان ده د چې دا تھالی بولی دو نو دې دته ویلې شي فراست دا علم غیب نی دا فراست وی چې یو بنده پوه شي په طبیعت مزاج شکل صورت باندې نو ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه چې دا تھالی بولی دو نو پوه شي چې دیکھو تلر دروازې لا او دته د کور طرف نه سی ویلی شي ویلی زکه دې داسې خپه او پریشان دی ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه سر چرا طالب مخامخ شو اغه وته فرمایي وای کما د دې بدخویه زنانا د دې بد اخلاقه بیبی دا خبره نه برداشت کولې ننن به زما د نفس اصلاح نه کېدا د دې د خبرو سره زمانه عجب او زمانه تکبر الله لرکې او د دغه برداشت د وجنا الله تعالی مال داد دارندز مری تابع کړی ابوالحسن خرقانی رحمت الله علی داد حضرت بایزید بستامی رحمت الله علی مرید دے